چې په سیم کې د چا ټس وانه ورمه چې درس شروع سو تاسې به یوازې غوږ نیسئ که کومه پوښتنه وه یا مو سر نه به خلاصېدی نو بیا لاس پورته کوئ زه یې ور خو شروع کېدو ته پرېږده استاده زما په یو شي سر نه خلاصېږي څه وخت یې پوښتنه وکړم ویې پوښته استاده هغه تا ویل چې سر مو نه په خلاصېږي نو لاس پورته کوئ وکې که مو سر په خلاصېدی نو بیا پښه پورته کړه اوه صاحب دې کار نه کوي که پښه پورته کړم نو خو غوځارېږم زویه ماته به درد نه راولي کنې به یې وچه که به دې ور مړ کړمه ارې استاده ستا په درد کې دونه زور دی زویه تا ته زما زور نه دی در معلوم په یوه چکه به مې د غټو غټو نامیانو بریتونه ورخروله څه په وایې استاده ستاسو خو باید جنګیالی جوړ سوی وای وه باره بیا نو د ده کار وختي لا ورکړی وای تا ته مسخرې معلومېږي زویه ته نه یې خبر په ځوانۍ کې مې د سلمان خان رقم بدن و که ما غوښتې وه د ځانه به مې جنګیالی جوړ کړی وای خو نه مې کوي جوړ ولې دې نه جوړوئ ځکه چې زما د پلار یو ارمان و چې ښه ښوونکی جوړ شمه نو خو خپل د پلار ارمان یې په خاوره کې ښخ کړئ چپ شو بېرته به اوس دې باسم د سیم پسه بستې دې ولې راپورته کړه چې د سیم په مې وباسې بره کور ته ځمه نه نو په دا خاطر مې راپورته کړه کښېده بستې دې اوای ما چور کور ته به شایې پیل وګورمه نلت پر شیطان زه دا ستا کارو ته چې زه ګورمه ډېر لیکم یې چې په آینده کې ښې لاولاکه درسه جوړ شي اوای ما ته د ښې د جوړېدلو ضرورت لا نشته د آیندې دپاره مې روب پلان جوړ کړی دی داسې د کوم پلان جوړ کړی دی په موږ یې واوره غوږ نږدې کړه بیزګۍ پېژنې بیزګۍ اوای په زوره مه وایه اوس یې په ټولو اورې وبخښه بیزګۍ معنا د شتمن سړي شتمنه لور یې اول د یو شتمن سړي لور پیدا کړه بیا تر لاس ونیسه اباره وتښتوه په دا رقم به شتمن خسر هم ترلاسه کړي او د خسر ټوله جایداد به هم ترلاسه کړي روب پلان دی و استاده زویه ستا د پلان په اورېدو خو باید ما ته درد راغلی وای خو خندا راغله ولې استاده ځکه چې زویه ستا پلان خو ډېر ښه دی خو دا ستا رنګ ته چې زه ګورمه شتمن سړی خو لرې خبره ده یو عام سړي ته به لا بیزګۍ ورنه کړې چاته زنګ ووایه بلې سلام زرمینې په چه شي مصروفه یې ته مې ډېر یادېدلې ډېره باندې ګرانې نونه یې زویه په دا سپسمې غږ باندې بلې وخته باسه ته راکړه ټلیفون دې راکړه هلو زما غږ اورې هلو ری دا خو د رښتیا نجلۍ ده چاته دې زنګ ووالی 0 دا لمبر خو هم داسې شناخته دی ری دا خو چې ما ته بیزګۍ راکوئ زه به ولاړ شم